د له یو بښونکو خدای په نام درنولې دنکو د یوې صبح جو خبرونو ته مو پام راغړوم د شعبان پنځله سمې لاره نه یی کیدو سره هم هله کارپوهان ټینګار کوي چې په خرځه زمانہ کې د حضرت مهدی علیه السلام پر اترګندې دوه باندي باور د ټولو الهی ادیانو د پیروانو ترمنځ ګډ دی دا دوی په خبره چې د ټول اسماني اديانو پیروان د منجله عدالت ډاک حکومت ته پته مدي د دوی په خبره چې مسلمانان باورمن دي چې د حضرت مهدی আলাইه السلام په راتلونکي دوسرابدي خدای جل جلاله رسول صلی الله علیه وسلم له اهل بیت څخه د پزما کې د عدالت خبروي او ګانشمر الهی نعمتونه د بشريات په برخه کېږي ل دایښ سره د مبارزې په نړیواله اتحاد کې د امریکا ځنګړیا اساسیم رسیال ویلدي چې سپینه مانای د افغانستان لپاره په لو بهر د دا دایښ هوراسان څنګه بریدون وړاندې کنه لري ايان ماکاری ویلدي چې واشنگټن د دا دایښ فعالیت چاري حوله کابل سره د ډلې پر وړاندې د مبارزې لپاره خپل اړیکه ساتري د کابل ټیم یا ټینګار کړه دی چې په افغانستان کې دایښ لمنزت لاله دی او د افغانستان صحیح هیواد ته غوښ شتون نه لري دا افغانانستان فشارو کې د چین ځانګړي اساسې د ترکمنستان بهراني چار وزیر لمراسیال سره د افغانانستان په اړه خبري کړي دي یو شایون غوېل دي چې د افغانانستان د بیرغونې په برخه کې خپلې هڅې ډېری کړي دي د افغانانستان فشارو کې د چین اساسې هم ټینګار کړي دي چې هیوادي د 2020 شم کال د ترکمنستان په قربټوب د گاونډیو هوادونو د بهراني چار وزیرانو د پنځمه ناستې صحاملې تړکې وی د وروختي نه لایوال سازمان ویلید چې په افغانستان کې پر سالاندی ناروغي اختصا سلګونه کسانو ژوند له لاس ورکړی او همدي ناروغي اختصا زرګونه کسانو وسمهل په وروختونو کې تر درملن لاندې دي د دې سازمان دراپور فخ پرول سره په افغانستان کې د ساړه فصل په پیلي دوه سره د دو سالاندی ناروغي د ډیروالي په اړه خبر ورکړی دی په راپور کې راغلي دی چې د 24 کال جنوري له لومړني نیټې څخه په افغانه افغانستان په څلور دښوالاتو کې چاباندی 203 پګتیا زر کسان په سالاندی ناروغي اختصه ویدي او لاډې دوا سوط شپته کسانو ژوند لا لاس ور کړای دی دروختین نړیوال سازمان په خبره په دي ناروغي اختصاص مندي دريش شپته سلنه لپنځ کله نه کوم را مشمان او نیک دي پنځو سلنه نوري بیا میرمنيدي د پخوانی جهادي کمانډان الحاج صوفي سفر خاكسر د فاتحي مراسم په کابل کې ترسره شول په دې تړاو مراسمو کې ویل شو چې د نووړي شوروي پر وړاندې د افغانستان د جهاديینو وټه کمانډانانو او مجاهدو چې لزانې زلان د خدمتونو پر ځای بری خېدي د نووړي همسنګرانو هم ویل دي چې دا جهادي کمانډان د کومونیستین یوګورو پر وړاندې جهاد لپېله بیا تربالیا په میران توغومبارېزا کړی دا او په جهاد کې فعالر دلودلو وروستای خبردارشيده اوکران او جګړه د دو دوهمي کلیزیا او روسي کې د پوتين پیژندل شوی مخاليف له وجل کې دو سه امریکا پر یوش ميروسي چارواکو باندې تړونو بنديزونه لګولې دي د امریکا ولسمشر ویل دي چې بنديزونه په هک لا هکسان لګول شوې دي چې د الکسين نی دا او نیو په باندې کول او همدارنګه د روسي دفاع صنعت او تدارکاتو ماليزا انګړې لاستلود بایدن ویل دي نوې بنديزونه د دې تضمین کوي چې روسیا به پر اوکران د بریدو نو او د خپل مخالفي نو د خپل د ځپلو ولاپارامالیز یانو وغلی علاقہ کله چې اوکرین کې جګړه پایله شوه د امریکا پروسی بی‌ساره بندیزونه لګولې دي درنو او قدم منو لیدونکو د یوې صبح جو خبرونه مو همدلته پاتې رسیدي تر بیا مو په لوی مهربانه عرب سوارو هر چیرې جاس خو خو بدلیوسی